داری دنیا ڈگریاں نہیں انجینئر شے جی وکیل شا خیر دیس مسئلہ نشتے دا ضرورت شا ریٹائر شا ختم مشرف سے سمرلوی طاقتور جرنیلو صدر چیف ایگزیکٹیو اب جب کم لارے تو درے گھنٹے مخ کے بلارے بندش لموغ با اسلام آباد کی کتلو سوک بچے ملاقات لتا نو سپی بے تیرنا چاپے رکول چسن یینا دیر عجیب حالات او بس بجبہ بے دغوا میں مدارس کو ختم کروں گا میں یہ کروں گا میں وہ کروں گا او چه کلا بیمار شا ریٹائر شکا نا دی دبئی پا اسپتال کیو یک یو زویو بلاول ہر سمی تالا راکڑا ظالمہ یو قدم غورا ترانیز دیشا چه یو دے گورم وی نا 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 پلار بے سل میٹر بلرے ہو لکہ دلتا زیم آغا زے کیو شیشون بے کتا پلار تبے ٹاٹا کول آغا طاقتور پلار نن دزوی ملاقات لے پارا تڑپاوی کی زوی خوالا نرازی دا دنیا دا ڈگریانی او قربان شمب فلکابر علماء دیوبندنا دا نزدے وقت کے کربوغے کے حضرت سید مفتی مختار الدین شاہ سے رحمت اللہ علیہ اللہ اکبر یو گمنام وطن ہنگو کی دن غرونا الدا یو مختار الدین نامی شخصیت دے حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمت اللہ علیہ متاثرہ شا بیت شا خلیفہ شا راغی ز جنازے لاڑا مرونا لاڑا ٹول التا چکورم باران بھی وریگی سلورو طرفنا سینیٹران بھی منڈی وی ایمنگان بھی منڈی وی علماء بھی منڈی وی خلق بھی منڈی وی دارالایمان کربوغا شریف کے ماں قتل میں دا خلق ولی منڈی وی ولی دلتا سپیسے تقسیمی کی لیڈر راغلے دے چاولی تقسیمی کی سوچو نا کوما ہویا آواز راتا رازی نا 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 چاولی دی نا عہدو والا دے دلتا یو میت پروت دے چہ حضرت سید مفتی مختار الدین شاہ نم دے دا عزت دتا والے ملاوی گی ٹول عمر پیسے پسے نہ دے تلے بلکہ زی پزے گرزے دا خلق و تبیرے اللہ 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 ضربو نہیں کول درود شریف دے خلق و اصلاح اللہ سر تعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریقوں مطابق زندگی تیرول نن چکل دے جنازے وقت دے نو اللہ تعالی شان دنیا تخے یا ساتھ عزت پا دن کے دے عزت پا دنیا کے نشتا او کہ پا دنیا کے عزت وے نو دے پاکستان پا تاریخ کے ٹولو کے لویا جنازہ بر جرنل مشرف ہوا بل طرف تراش ہے حاجی عبدالوہاب سے یو تحصیلدار ہو مالدار کسو نئے پلار حافظ نئے رشتہ داران حافظان عالمان یو دنیا دارا پپلا بھی حافظ عالم نہ دے اور مولانا الیاس سے رحمت اللہ علیہ سر لکٹیچ حضرت لاہوری سے پلا سے بیعتو کو دیغون دے وفات نباد زمان دے سلسلے چشتیہ مشر حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ رحمت اللہ علیہ پلاس کے لاس ورکو یو دنیا دار کس دے دیندار و خلق و صحبت و خدمتوں کو اللہ تعالیٰ صرف دے پاکستان نا دے پورا دی دنیا دے اکابر و دے علماء او دے لکن و مشایخ و مشرے و گرزو ہر یو کس بوینا چی حضرت سر لگ ملاوشم دغا سے 2020 کے راول پنڈے کے یو فقیر درویش ہو مسکین انسان چنم بھائی بہزاروی ہو خلقو بہزاروی نامے یادو سخت کرونا سخت تردے پورے دیر ملگری بدا سے رال پڑھا لکھا محبور صلی اللہ علیہ وسلم کونو لا بے لرینا دا چل کہو او لا بے دا ندی سنگلے بے ملاوولے بے دا سنگا سلام لس لس فوٹا با لرے والاڑو پنزا فوٹا با خلق لرے والاڑو دے حضرت سے دے جنازین آباد اسلام آباد کے اڈیر لوے افسر راگے ماتوی پیر صاحب کے جنازے میں اتنے لوگ کرونا میں اور تیجی الحمدللہ دا کم زینہ رالا بے ماتوی چے نن جنازے لراؤنا رسے لم لیٹ شلما
وی زمونږ افسر و بل مشر د هغه ښځه مړه وه نن یې درېیمه وه وی جنازې کې شپږ کسانو لس لس فوټه باندې ولاړو او نن یې درېیمه وه هم شپږ اته کسان و هغه هم په لس لس فوټه باندې او دلته دا دنیا دا ولې ما ورته ویمې دا هغه فقیر انسانو چې نه رس کتل دا نه شپه کتلې ده نه یخ کتل دی نه ګرمي کتلې ده نه پراډو کتلې ده نه رکشه کتلې ده بس چې څه ورته ملاو شوي دي کبھی اس کے در کبھی اس کے در کبھی در بدر کله په غرونو کې کله په صحراګانو کې کله په کلو کې کله یو ځای کله بل ځای بس یو کار یو کار خلکو ته به جړل پټکې به کوس کا اے د خدای بندگانو الله سره صلح کوي په جبر الله نوم جاری کوي په زړه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مینا راولي په مخ باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت ګیره راولي بس دغه جړاګانې وي په زرګونو جماعتونه آباد کړو په زرګونو الحمدلله خانقاګانې آباد کړې په زرګهاو خلک تبلیغ سره وابسته کو جماعتونو سره وابسته کو او سټې مې چې مرګ وختو نو په جبه باندې الفاظ سو الصمد معي الله معي او کلمه طیبه اولستلا تاسو ولا مخ کتلو او کلمه اولستو دنیا نه رخصت شه سمرا شاهانه انداز کې الله تعالی دی دنیا نه ځان سکراو بل جنگ ته ورشه حضرت حافظ پیر ذوالفقار احمد نقشبندی رحمت الله علیه ز جنازے کې موجود هم بزرگهاو لکاو خلق 100 کیلومیټر پورې خلق سرونه ولی پیر صاحب خلکو لا فیکټری جوړې کړې وي هغه په خپل فیکټری پرې خوي الله لپاره فیکټری قربان کړی الله لپاره هر څه پرې خدل علماء صحبت اختیار کا حضرت مولانا غلام حبیب چکوال صاحب نے پیٹ شو لڑ دنیا کے زی بزی دین خور کو دے اللہ نمی خوراو دے خلقو نسبت اللہ سر جوڑاو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر جوڑاو چی دنیا نا رخصت دا حالانکہ دے گردو فیل مریض توبہ زمان والد صاحب تا پفپل 3 اکسیجن لگی دلی ہو بیا بھی ذکر خواہ شاش بشاش کلمه اولستا حضرت سید مفتی مختار الدین شاه صاحب بچی وی چې خوله پیرامات اشلا مونږ پوه شلو چې ځنکدن وخت دی په جبه باندې جاری شله ان مع العسر یسرا او کلمه اولستا لدوزله دنیا نه رخصت شه دغه چې زمونږ د حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمت الله علیه یو بل ډیر لوی خلیفه و حضرت مولانا عبدالحفیظ مکی صاحب رحمت الله علیه افریقی تلاړ تبلیغی او تصوف دوره وا مونږه مکه مکرمه کیو ډیر کول ملاو شو کولی کړو حضرت مخ کول کو درې ورځې بعد اطلاع رااله حضرت وفات چې بیا زوی راغې مونږ ته تاسو کو اخیری څنګه چلو وی چې سټه میزان کدانو خلا پیرامات وا او لاس سره اشاره کولا مسکی وناستو سلام قولا من رب الرحیم سلام قولا من رب الرحیم دریزل دا آیت الاستا او کلمه طیبه اولستلا مونږ ته وکتل او همیشه لپاره دار فانی نه دار بقا ته لاړ تاسو نه غواړئ چې د اخري وخت زمونږ داسې شي غواړئ که نه غواړئ څوک غواړي